شير ما مامي راوس هذا شير خلاص طلع بس شير خلاص بخير احنا جوري بخير خير شكر شب بخير لا وران دار دي خارة كده انا قدر فوقوش كان كي وليد الاولاسي بيزا يسوي ده طلب بورا رازا دي خواتا رازا رازا دا قلتا رازا دا قلتا كده مالك مالك يا مابا رازا دي فورك ووو دروازة بدرس زبط لك تكيدا تسكوي وي بابو قولي تروري تدل تسكوي زوام چي داغاق لكم زايرا زي بدي ماس دي گاري كي جارو ما قوا چي بات شغون لري دي ماس تيار ياد دي پخير بي وز بدي كابل پلارا كيوي وي نا غريبة دلتا پراتا دا مريزة دا كابل كي تسكوي وي هغي خل منزم الحركات کرده وو چه کابل تزي وي نا تروري دي چاپ نصيب كي چه نوي لاني ملارم برترا گرزي وي والي برترا گرزي دلي وي تروري دلتا پراتا دا لاسي مات شوي
وی دی دخمانانو په نصیب دی شي تو در زدار شم یو زلی وکړه بابو ګلې ترورې زما لږ کار پاته دی زه به مې خپل کار وکم ځه لورې خپل کار دی کوه ځه توتکۍ لورې وضو ته دې واښه اوبه د یاده ولاړ نه سي سمه ده مستیارې خورې دا لاس دې ولې مات شوی څه ووایم بابو ګلې البته مې د هغه په نصیب قسمت کې وه نصیب قسمت خو منم دا ولې مات شو څه کوې بوبو ګلې ته د چا وسکې چې سړی نه سي دې خبرو پسې مه ګرځه د پنده ژوبل سوی ده وي په خدای که راته ونه وایې که بیخي دا چای وچکم چې دا ولې مات شوی ګوره بوبو ګلې خورې چې څوک یې درنه وانه وري او خبر در باندې نه سي ښه په لارې باندې تلم د ښار نه واولېدم او لاس مې ژوبل سو وي خدای در باندې رحم کړی دی وای څوک چې له خره نه وغورځېږي هډوکې تکه تکه کېږي وای څه خبره ده ولې بې صادره او بې لونګۍ راوتلی د کور مېرمن چې په کلي کې ورکه وي خاون به خوار او کور به دغسې ګډ وډ وي ته چیرې وې اوس ما خو کور ګډ وډ کړی نه دی نو زه څه خبره یم که تا نه یې ګډ وډ کړی ستا غوا ګډ وډ کړی غوا را خلاصه شوې وه ښه ده چې زه راغلم کنې ټول شیان یې درته خراب و تراب کړی وای وای دا غوا دې خدای مرداره کړي زه تللې وم د مستیارې کره چې خبرې واخلم او دا غوا راغلې ده ټول شیان یې ګډ وډ کړي ولې په مستیارې څه شوي دي خوارکۍ سهار کابل ته تله له خره نه غورځېدلې ده لاس یې مات شوی دی خیا دا خو لا ډېره بده پېښه شوې ته راځه ته راځه چې دا کور هم ګډوډ دی چې دا کور ته پوځ یو دلا ولده په مقدسه کابل کابل نه تا لکه چې کوم بد خوب لیدلی که څه خوب ته تلی نه پرېږدي یو ساعت په قلاره کېنه زوروره چېرته تلی وې د شهباز خان وې نورګل راته وویلې چې شوتالو خو دغه ته د ماشومان یې ورسره و پنډوکی منډوکی کابل خوا ته روان و ګلده په مخ د نورګل مازغه د ژرندې غرار خراب کړی دی هغه چې ما د پټي د پولې په سره وګوري وایي چې کابل ته لاړه خدای دې خوار کېده شوتالو خانه له ما یې مه پټوه زه په ټولو خبرو خبر یم نو چې له ټولو خبرو خبرې زیاتې له ما نه ولې پوښتنه کوې دلته یو څه کار مې بېرته را وګرځېدم شوتالو خانه ورېندار مې څنګه ده خبر شومه چې له خره غورځېدلې او ژوبله شوې ده دا ته څه وایې ګلده په مخ څوک له خره نه راولېدلې دي شوتالو خانه ورېندار مې درته ښیم اوس یې لاس څنګه ده زیاتی د خره نه در اولیدلې یو څه لاس یې ژوبل سوی و ګلده په مخ شکستبان ویلې چې مات نه دی اوښتی دی اوښتی دی شوتالو خانه خدای پزل کړی وایي چې لاس را راولویږي نه ژوبلېږي خو له خره نه چې څوک راولویږي پخته یې ماتیږي هډوکې ماتیږي شاعره دا ته څه خرخر راته یادی درته مې ښویل چې د خره نه نه در اولیدلې لاره کې موټر را باندې واوښتو خدای فضل وکړه او بس بېرته ګړنګۍ شو راغلو کلي ته بس شوتالو خانه که موټر دې باندې اوښتی وای اوس بدواړه په شفاخانه کې پراته وای ګلده په مخ دا تا خو په ټول کلي کې زما د شرم له غاره ډنګولې ده ها دا تا څه پیرې راخیستې دي
وای سړیا څه خبره ده چې بیا داسې سور سپین کېږي؟ سور او شین څه؟ تا خو په ټول کلي کښې زه رنګ زیړی کړم. ما تا ته نه ویلي چې د کور خبره بیدیا ته مه باسه. سړیا زه نه پوهېږم چې په تا څه وسول، سمه خبره وکړه. های های نور هوښیارانو رښتیا ویلي دي چې د راز خبره به ښځې ته نه کوې. او کم وخت یې تا ته او ملنګې ته ما په دې خوله وویلې چې د خره د ولیدلو نه چا ته په کلي کښې څه مه وایې. تا سره زه څه وکړم؟ ولې چا خو درته څه نه دي ویلي؟ ویلي څه؟ په ټول کلي کښې نغارې ډنګېدلې دي چې مستیاره له خره نه راولېدلې ده او لاس یې مات دی. ګله دې خدای وشرمېږي، ما ورته وویل چې د خولې سره چا ته ونه وځي، ټول کلی راباندې خبر کړی دی. ستاسو د لاسه خو د دوو پزو ته ورسېدم. توتکۍ؟ او توتکۍ لورې؟ توتکۍ دا دی درځم. څنګه چې دا وزې ته یې اوبه ورکړې دي که نه تږې به یې بېچاره ګان. ترورې دغه دی، دا شیدې مې درته ګرمې کړې دي، لږ څه کور کمن مې پکې اچولی دی. څه دي پکول؟ اوس شکر الحمدلله جوړ یم، په اول ورځ کښې ډېره پازابه وم. خیر دی ترورې، دغه شیدې وڅکه چې هډوک دې لږ نور هم نرم شي، ځکه چې تل ویدلې یې. خیر اوسي لورکې، او وزې ته دې اوبه ورکړې دي که نه؟ ترورې، وزو ته مې واښه اچولې دي، یو بوی پاته دی، هغه مو سورته اچوم. خیر اوسي، وزو ته چې اوبه ورکړې بیا وزې ولوشه چې د اخترګل پلار راسي مازدیګر ورته چای تیار کړي. سمه ده. ترورې، شیدې دې همدا اوس وڅکه چې ګرمې دي، هډوکي به دې نرم شي. خیر اوسي لورې. ګلی زرینې ترورې را کېنه کېنه، خورېږې به نه؟ کېنه کېنه کېنه، ما ته یې ویلې چې د هغې لاس ولې مات شوی دی. وای خدای دښمنانو په نصیب کښې. خیر اوسې خیر اوسې. کېنه کېنه، خورېږې به نه؟ ته کېنه کېنه. راځې کېنه راځې راځه کېنه. زه به دغه خواته کېنم. مستیارې خورې، اوس دې لاس څنګه دی؟ شکر خیر اوسې، د وخت نه ډېر ښه سوی دی خورکې. شکر چې ښه شوی. خیر اوسې. اوس دې ګوتې خورېږې؟ وای خورې، اوس خو مې لاس شکر ښه ده. په اوله ورځو کښې هم مې ګوتې نه خورېدې، هم مې په لاس تیارې چړې وهل کېدې. هماغه و چې چاچا بند راغی او ویې ویل چې لاس دې نه ده مات، د بنده ختلی او پر ځای یې که. شکر چې ختلی نه دی، شکر چې ښه دی لاس دې. په ښه عمر کښې چې سړي هډوکی مات شي بیا ډېر په سختۍ جوړېږي. خیر اوسې خورې. ببوګلې خورې، زه تا نه ډېره ګیلهمنده یمه. ولې؟ په څه؟ ببوګلې خورې، ما تا ته وویل چې چا ته ونه وایي چې زه د خره نه ولیدلی یم، او تا په ټوله کلي کښې ډنډوره غږولې ده. وای مستیارې خورې، زه ولې په ټول کلي کښې ډنډوره وکړم؟ وای وای ببوګلې خورې، څنګه دې نه ته غږولې؟ دا د زرینه خور مې خبره ده. وای مستیارې خورې، دې خبرو پسې مه ګرځېږه، ټول کلی خبر دی چې ته د خره نه غورځېدلې. واوره خود به خبرېدلې، ما چې ببوګل ته خپله حال ووایه. مستیارې خورې، اوس وخت کښې د چا په خوله کښې خبره نه ټینګېږي. خبره چې نه رسېږي خلک پیسې ورکوي، خبره زر رسوي. دې خو راته ویلې نه دي، د کلو ښځو راته وویلې. دغه ده، ته ما ملامتوې. زه خدای مهربانه، زه اوس خو به درد ډېر زیات نه لري. نه اوس لږ زره ښه ده، ارام ده. اوس ټول زه ستا خپل د لاسه ده. همدا ته چې په خره باندې چې سپرېږې، ګوره کږه مه کېنه، کږه مه کېنه. خو ته چېرې د چا اورې؟ وای وای څه مه وایه. البته همدا مې په دا قسمت کښې وم. چای دې راوړه بچیه. خیر اوسې. لویه شي.
شلتلو ماما ګرم ډوډۍ مم پخ کړی ده، کله شي دو سره خوري درته راوړم. نه نه خا ده سلورې، ډوډۍ به ما خام وخرو، اوس دغه چای څه ده؟ نه ترورې، ګوړه مې پکې اچولې ده، که نور څه کار نه وي. ملنګي ویل چې شوتله ریبم. ورځه بچې، ورځه بچې، خدای دې په خدای دې په دسترګو وسات. امين. اوس نه به خدا په چا په خوره کې سبا استاد. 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 است
اوبه اوس هم د وخت تیرې نه دي. پر دې خبرو باندې یو تیږه کېږده. ګل د په وخت په کومه خبره تیږه کېدم؟ تا د المسی کوژده او نیوکه درته یادوم. په دې شپو کې ډېر بد بد خوبونه وینم. ګوره وښځې، ګل د په وخت دا خوبونه د لاړه سه، هلته په ویاله کې روانو اوبو ته وایه، زیاتې نوره دا خوله ونیسه. ګوره سړیه، ما خو په اوله درته ویل چې په قارېږې به نه، مقصد دا چې زنډی به درسره ونه مني. هغه وخت به نه زاڼې او نه اختر ته مخ ولرو او نه به د کلیوالو د خبرې نه خلاصو. ګل د په مخ وښځې، ما به نه شرموې. ما پر مسی باندې ډزې کړې، که زنډی ونه مني نو بل مسی به شته قرانګل په نامه یې کوم. اوهو هو، دا بله خوشحالي. اول دې د زنډي په نوم کړه، اوس بیا د قرانګلې د کمه شو. وښځې، ګل د په مخ دواړه مېلمسیان دي. هو، زنډی خو لا زما مخې ته نه ده درېدلی، که بیا ودرېږي قرانګل خو بیا زما ستا پرده دی. هو، چای دې وڅکه. څنګه پرده؟ ګل د په مخ وښځې، زیاتې ځان سره به یې خارج ته بوزي او بلتا به یې د خبرې خلاص شو. یاره شانوره بچو کنه، پخوانی وقتونه را پیاد سو، آقا تو توله در تیاد هوا ما شمال و لانه تار بسه لرگه واقسته کنه توت بسه، آقوی و تختیده. یاره جلدالو خانه، دوگه تاریخی خبره گه، یاره دیر خو وقتونه و تصوره که، شانوره داده دول غک چرده ده. لا ما تم کاری چیل کچه برکلی که دا دولگه گیگی چه تا واده ماده بیا بسنگ زوته نه خبر کنی و زوره برا یارا خود سلام علیکم. وعلیکم بلنگیه، سنگه شکر ده شانور که که تخه وعلیکا آلتا برکلی که دا دول آواز را گیگی خیرت خو ببی شانور که که دا خو ملک شردر کلیوال اشار تا ورغوختی دی ملک شر سده پارا ماما دا خو ملک شردر جاندی تا نوی پلون اخیسی دی اغواړی چې په کلیوالو باندې ژرندې ته یوسي ګل د په مخ ملک شړه لاسې وزګار سړی ده نو کلیوال ولې راټولی دی او پلونه د خاطر و ملنګیه شتالو خان رښتیا وایي مزد شډل اخلي او پل ژرندې ته په کلیوال وړي دا خو ډېره بې انصافي ده والا بلکل صحیح خبره اوس خو نایي هغه له نغاره راایستلې د کلیوال هم یوه وروان دی والکه ملنګیه ګل د په مخ نایي پوهشه ډول وهلې پوهسه چه زیادی تا ورطا ورنشه مالک شادال پسندو ایکه می حسابا با زیادی او خیاران وی چه لرگی وطراشه ده مالک شادال خونده سنه ایتره جور که وای شاو تالو خانا ده لرگی بلا ده واخلم لرگی خو پیخه ده پکیلی که ده چازنه تی خوشانه نده یارا شانورا بچو سی خبره که خبره داده کنه تیغا تیر او رز زمایو سه پیسو تا ضرورتو پیسو تا می ضرورتو کنه گلده پا وقت پیسی خلاصه که چه دیر خبر نوریم را پسی وکلی مالکه بدبخت تا تا وای ما تا نسانه که گه ملنگیه گه ارتا خوره ای مالک چیزه شروع کردی دا چه حال دا پتا ماما خو وقت که می دوتی و نسی زنر تنگی نه ما دا دقا نگارو دا نگارو برک رک که میران نوجه و دا قسم تا وی را تا وی گرسه زرزه زخفل کار پسه زوله زلاره ماما زرزه اگه وزیم زن سره ولی کورتا وزیم میسا که سیده ورا کوای پریدا ورا کک ما زغرا تاسو خراب واستیاره او واستیاره ګل د په مخ دا تاسو شوله تر هغه چې ما ساته را واخلم چې دا کوس کې لري پورې زما
سوای او سړیا ته نه ویني چې لاس متر غاړې زوړنده ورسه د اسمال دی په صندوق کې ده او کلیان د صندوق پر سر په خپله یې واخله ګول ده په مخ دا لاس تا ته خفه نه شو ه سبا به راته وایي چې وسړیا ته چېږ څه لږ سره وړه راته خیشته که نو داسې چې ده بې ساتره لاړ شه ګول ده په مخ تا کله زه لیدلی یم چې بې ساتره د کوره وتلی اوسم ه سوا کوم چې اوس راته غاړې ده زه به په خپله را واخلم ګونده په وخت راته وایي چې مینځلی ده او که نه ته وایي چې چا خیرن کالین په صندوق کې ایښی دي تاسو نه شک نشته ټول کارونه م سرچپه دي هو خدایه څه وکړم د دې سړي د لاسه مې لړمون بیخي شین سوی دی ګوره سړیه څه خبره مې درته کوله وایه ونه چې ته چوپه پاتې تا خو باسې د خبرو ګوډی نو ووایه کړه څه خبره ده ګوره سړیه ما هلته کابل تلل خو مو ونه سوه دا زاړه او نختر به مېلمه نه کړو واخځې څه زاړه او نختر خو پردي نه دي چې دلته یې مېلمه نه کوي ګوره سړیه ځان په څلوېښتي کې ونه غوښته نن سبا یې لور پېغله کېږي ډوډۍ ته به یې راوغواړو کلیوالو ته به یې سترګې جګې سي نوره واخځې ګول ده په مخ نن سبا د کاروبار ورځې دي ولې دا نختر خوراکۍ له کاره باسې د شپې به نه راغواړم د ورځې به راشي او بېرته به ولاړې شي واخځې ګول ده په مخ د لور او د زوم په راتګ نه خفه کېږم سر په ویښتو نه درندېږي نن سبا د کاروبار شپې ورځې دي ولې هغه د کاره وباسې د کاره یې نه باسم ډوډۍ به وخورې بیا به بېرته ولاړې شي د خیره ما داسې کار وکړه چې زه روان یمه کار مې ده ملنګۍ ته بیا به چورته اول ورکړي په خیر لاړ شې سعیده مستیاری تروری و مستیاری تروری خیرت خوبو و تروری سنگه دیناو گفته لما سکار خوب بدی نی نه نور خوب می سکار نشه دقا لرون و مراوله لچه ما ولی بازار تا یوسف پا بخ بانی تیره که ممانه چه دلون وقت تیار رو تا ماده گوسی پروه نکی لرون تیره که بیا به یو بل کارم وکی د څه شي کار تروری د کندر کلی ته لاړ شه ځانډې ته ووایه چې سبا غرمه ته نختار زموږ کره مېلمنه یاست داسې چې دنه ترورې زموږ کلبي به هم پکې خوړی شي ته بې غمه شه ترورې دا د پښتو کا چې دی که نه د کندر د کلي د لارې په سر باندې دی بس هم به لرونه تېره کړمه او هغوی ته به اوالم ورکړمه بس زه نو لاړمه ترورې